بسم الله الرحمن الرحیم. زه زیبور خان سیبور پښتو ادبي ثقافتي جرګې سرپرست اعلی لال جوهر کمال تاسو سره مخاطب یم او د ډېر مینې خلوص دعاګانې سلامونه پېښ کوم. خبره په اجمل بابا باندې روانه ده. نو اجمل بابا یو ډېر ښکلی شاعر و، یو ډېر زبردست او یو ډېر تاریخي شاعر و. او شاعر چې دی نو دا یو ډېر مقام والا انسان وي. د ده په خنبر کې الله بادشاه ډېر څیزونه اچولي چې هغه د عام انسانانو په جسم کې نه وي. ډېر حسونه دی ته الله ورکړي چې هغه حسونه عام انسان سره نه وي. دی باندې الله بادشاه باقاعده الهام کوي، دی ته را روان وخت پته لګي، د حالاتو پته لګي. نو دی د هغې مطابق هغه سان شاعري کوي، خپل عوام ته وړاندې ږدي چې په تاسو داسې حالات او دا کیسه را روانه ده. والد صاحب زموږ چې کوم دی نو اجمل بابا سره ډېر ناسته پاسته وه، ډېرو مشاعرو ډېرو جلسو ډېرو ځای کې به یې ناسته پاسته کوله او ډېر ښه ملګري وو. او داسې ډېر شعرونه هغې ویلي چې کې اجمل بابا باقاعده ځان سره یو شان نیت کړی دی، د هغې ستاینه یې کړې ده. لکه زه به تاسو ته ووایم چې لړې له تیارې جوړو شپه د هجر سبا کېږي، لړې له تیارې جوړو شپه د هجر سبا کېږي، داسې معلومیږي هلکه داسې معلومیږي. او زه سیپور ببرق د پښتو دوه آسونه زین کړمه، زه د سیپور ببرق د پښتو دوه آسونه زین کړمه، یو اجمل خټک بل ولی خان به پې سورېږي، داسې معلومیږي هلکه داسې معلومیږي. بل وایي چې چا چې بل سوی دی نو ځان یې خپل سوی دی، چا چې بل سوی دی نو ځان یې خپل سوی دی، ګل کو بلبل سوی دی نو خزان ګل سوی دی. او چې چا بسره سوی چې چا بسره سوی بیا هغه یو بسري پوره ځنګل سوی دی. او یاد مې یو درې سوي شو، یاد مې یو درې سوي شو، یو د بابا بل ولی درېیم یې اجمل سوی دی. او چا چې بل سوی دی نو ځان یې خپل سوی دی، ګل کو بلبل سوی دی نو خزان ګل سوی دی. او وایي سیفوره سوی یې جوړ، سیفوره سوی یې جوړ، سیفوره سوی یې جوړ، سیفوره سوی یې جوړ، په سړي اور لګوي ستا غزل سوی دی. او چا چې بل سوی دی نو ځان یې خپل سوی دی، ګل کو بلبل سوی دی نو خزان ګل سوی دی. نو داسې ډېرو شعرونو کې والد صاحب چې کوم دی نو اجمل خټک صاحب چې کوم دی نو بابا جان یې ځان سره یاد کړی دی او دا ډېر ښه ملګري وو. او زه به تاسو نظم د والد صاحب وړاندې کوم چې وایي د امیر مخکې چې ځلیږي دا د چا وینه ده، د امیر مخکې چې ځلیږي دا د چا وینه ده، غریب ستا وینه ده، ستا وینه ده، ستا وینه ده، ستا وینه ده. او دا سره ګلونه یې ګملو کې ستا په وینو سره دي، دا سره ګلونه یې ګملو کې ستا په وینو سره دي، که په پوهېږي معلومېږي ښه صفا وینه ده، غریب ستا وینه ده، ستا وینه ده، ستا وینه ده. او غریبه غاښ او خوله ستا په بدن نه دي ښي، غریبه غاښ او خوله ستا په بدن نه دي ښي، د جادوګرو دې راښکلې په هوا وینه ده، غریبه ستا وینه ده، ستا وینه ده، ستا وینه ده. او دا غټې غټې لویې خېټې چې تحقه زانګي، دا غټې غټې لویې خېټې چې تحقه زانګي، لکه جوورې در نسکلې اژدها وینه ده، غریبه ستا وینه ده، ستا وینه ده، ستا وینه ده. او وایي صفر غریب غله د وینې وپېژنه، وایي صفر غریب غله د وینې وپېژنه، اتا نسکلې خان لاله او خان دادا وینه ده، غریبه ستا وینه ده، ستا وینه ده، ستا وینه ده. ډېره مننه.